فده اللي كي نيو كلاينت چې مونږ کله ایډ کیو غنو دلته کې ایډ کلاینټ دلته کې راشن دلته کې بای ډیفالت هر یو کلاینټ یو خپل نمبر ریسائن کی ٹھیک شو ولا صحیح بالکل سسٹم ورته خپل جنریټ کیه نمبر او دلته کې بته دا نوم ورکی او دا موبایل نمبر ورکی لکه دلته کې شو اکرام شو ٹھیک شو ولا موبایل نمبر دی ٹھیک شو ولا دا محفوظ کرنا دی مطلب دا چې ریکارډ په سسٹم کې ساتل غواړم ختم کرنا دے مطلب ہے چیز دا پیٹ سے دا کم نمونہ چماری کری جائے مجھے دا شدون مات خالی شی صرف صرف دے دا پارے ٹھیک شوالا دا سیو شو ریکارڈ گورا لے کی مجھ سر اخکت آرام ہوئے وہ دلے کی مثال بطور مجھ سر بل قسم دے تائر ہان دے او دا غا موبائل نمبر دے جیٹ سپوز دا ہے دے ٹھیک شوالا دے ریکارڈ را ہوئے نو دے جی کی زی ایزی لی دا یو کس پا نوم بانے مجھ لے کی سرچ کے ویلے شم لکر اکرام زوری کم کنا انٹر کم نو دلے کی ورما دے اکرام ریکارڈ را ہوئے دا شان دې کزه په موبایل نمبر دا چا ریکارډ فلټر کوم نو هغه بار وړي او دا تمام مطلب چې څومره ما انټر نه کړی ټول دا ماته راواله چا دل تما موبایل نمبر ورکړو ها سرچ کوم دا سرچ نه کوي سرچ په دل کې ورکې دا خو سیوینګ دا پاره دي چې یو نوی ریکارډ سیستم کې ساتل وانه دا سره دې پاره او دا چې دې یو کس ریکارډ روبا سل وانه ما دې دا پاره ټیک شو ده فکه دې کې ان کیس تاسو نه موبایل نمبر غلط لاړو یا نوم غلط لاړو نو دې باندې رائټ کلک کې پاره کارت ایڈیٹ بٹن دا بکی ہاں پتہ کلک کیدا لگی بھر لے اور اس میں سر بتا طاہر خان پجے بانی دا پکار دی ماسریا موبائل نمبر میں سر بتو چینج کوم 0343 اور میں سر بتو دا شو ٹھیک ہو لا اور طاہر خان جے مجھے طاہر خان نے طاہر علی دی دا اپ ڈیٹ بٹن دا یس کا دا شو چینج دا اور طاہر علی شو موبائل نمبر ہم چینج شو ٹھیک ہو لا کین کیس دا یو کس نمبر ما سر نے پکار ڈیلیٹ کوم ان مکمل عرصے پہ اڑوش دیجی کی ڈیلیٹ بدا احتیاط کیا چی لگا کل دے ان کیس دا اڑرون تاسو سے اگڑی دی اور تاسو دا دا آلیڈی ناپونا موجود انو کدا زد دیجی کی نا ڈیلیٹ کم دا غار سبا ڈیلیٹ کی ہوگا ٹیش والا گنا خواہ اس دین پس راجی ریکارڈ سے دے اگا میئرمنٹ سے راجی چی دا ناپ تا راجی اس کے ان کیس دا دا کلائنٹ ناپ آغستا وارم نو زد کپڑو ناپ آغستا وارم ویس کوٹ ناپ آغستا وارم کنا دا کوٹ ناپ آغستا وارم مثال بزر آزم کلاتس کپڑو نہ پیغاست والما نو دل کی گور زمون سره دا بر ټاپ پانی چکم دی آی ڈی او موبایل نمبر ته دې مطلب دا چیز په دې دوانو کې په یو شیز باندې د ریکارډ روچ د ویشم یا په آی ڈی باندې یا په موبایل نمبر دا کدل کی ما ورکو دل کی ما ورک آی ڈی ونه انټر می کو نو ته ګور موبایل نمبر هم روچت کو نو می سه دې اکرام دې اوس ګور زه 2 نمبر ورک نو مون ار سه بچین چې اوس نی دا شاندی او انٹر بٹن وسرا دا ٹھیک شو لازم لے کہ موبائل نمبر دے اوکس ور کوما او موبائل نمبر باندې سرچ کوم ریکارڈ نو گور ما سر موبائل نمبر نو میرو چتو ٹھیک شو لا ہا دل کی وز د د د کپڑو د نا پا خبر دا نو دل کی زم مثال دی کی چیز سرچ کوم ریکوائرمنٹ یا ٹک مو کرت ٹھیک شو لا مثال بدو دا دو دری اپشنز چ سوم رو پکار دی اتا سو دل کی چیک وز د پانچی دا شاندی شلوار دی دا ما دې ځان دنه پکې بس ور وکړ په کیسه نشه بچ پاره نشه دې کې هغه ناراضي څه ساړه لګر کی کنه ها 8 صحیح 1 بٹا 2 دا د څه نه لیکلی شه ٹھیک ولا دا اوس سره پاس سره پلی ډایرک انټر کوم ها اوس دې کې دا تاسو په کار دې چې کم کراس ساين چې کم یو تاسو ویلو چې دې کې لکه زو سین کیس دا ما کلیک وکړنه دې کې اوس دې نه زو سین سموته ہاں دس کلک زی دغه کم کنه نا اٹومیٹک ختم شي ٹھیک شو دی هر یو سره چې کم دی دی پاره ٹھیک شو لا ها د دې زما کوم ریکوایرمنٹ سی لیټ سپوز ما دی دا وکړه او دا شلو لیټ سپوز دا شو وزه دام شته سایز ورکم کنه نه ورکم سایز نشته زما اصله صحیح شو فدا ما سے ہو یہ خدا دے چدی ما دے ڈائریک کو زدہ نہ پرا کی کو زدہ پرنٹ آؤٹ اوستہ وانا مو وقتم کنے اخلے ما پروت پے ما سارے ریکارڈ ٹھیک شو سبا دے ما بیا پکار شو دل لگے بزر ہاشم یا با ایڈی دے ور کم یا با موبائل نمبر ور کم ما سر با ریکارڈ واپس راشی چے سنگ اپ ڈیٹ و ما سر با اپ ڈیٹڈ ورژن واپس راجی کین کیس با کسے سے چینجز کو ور نوم دا ائی ڈی ان موبائل نمبر چے ور کم ما سر با نا واپس راشی لگے با کسے سے چینجز کو واپس کیسے ہو کم ٹھیک شو ہاں دا زموږ سره دا هغه نه پراغې ټیک شوله کوم چې مونږ ټیک کړی دي صرف بابت راشي باقي به هاین شي ٹھیک شوه ښه
خدل کی دین بس راضی خبر ست ادا د کین کیس وس پدی کی سو چینجز کوما لکه لکه ما ائی ڈی نمبر 1 ور کندا د پورا غنا پراغی نی پدی کی وس چینجز کوما چینجز بو کم دا اپڈیٹ بٹن دا بو ما زا غ ریکارڈ بده واپس چینج بشی ٹھیک شولا دین علاوہ چ کم دین ما غشان دی سیم د دو ویس کوٹ ریکارڈ د کز ان کیس د دو ویس کوٹ انٹر کوما نو ما ائی ڈی بنم ز کوی شما پ موبائل نمبر ام کوی شما دیکھی بو ور کم نو دل کی نو ما ور صبر اوچت چی بخپلا او دل کی بسے دی زبد دا لمبائی 13 چاتی غ ٹولر سے ناپ ور کم اوسے وب کم دا ٹھیک شولا لکدا شو عارف سر پنځه جوړی دی یقینو کا کوس ما ورګه به د ګیر تکای خو ما نه ورکوم زه نه ورکوم کوي نو زه باغه ته ورکم که استخه ته په خفګان نه کې اله ها اوس ګوره کوټ نه ابزور ورکوم نه چاګا ما غشان دي سیمپل خبره چې څنګه مونږ په کپلو پر اپ کې اوسو د ویسپورت پر اپ کې اوسو ټیش ولا د دل کې بس دي دل کې بس هغه ائی ډی باندې سرچ کول شي په موبایل نمبر له نومار سره راشي دل کې به پوره ډیټیل ورکې دا ټیش ولا مثال به تو په بټن یوز کیږي نام زموږ سره یو شو ټیش ولا ریکارډ دا راغلی موږ سره دا دی هغه نام دی اوس دین پس راځي کدی کې زه ان کیس چینجز کوم ما غشان دی نه بیرغ دوباره به واپس دا چینج کوم اپډیټ به کوم ټیش ولا دین پس راځي که زه نه وی زم ما سرکاري ګر دی نه بس دل کې په امپلای په لیست جوړ نم اډ امپلای کې ټیش ولا دې کې ګورا لري یو درې سلو رېټ شیم دی مثال په تور لیکي ته سل له وارد کا نام اکرام دی چینې سی نمبر ورکه ټیش ولا موبایل نمبر ورته ورکه مثال په تور شو د موبایل نمبر شو پته د پېښور دی او بیا چې دی 300 روپیا باخو ټیشو ده دا یو دغه جوړه دا ریکارډ موږ سره راغی اوس دا لیست دی زه دې کتې شم خپل ویو امپلایز دې کې ما ته پوره لیست پر راوړی دی امپلایز ټیشو ولا زه دې کې چې کوم دې کې ان کیس دې کې سم مسله راشي په نوم دا وکی نو دلته کې وزرا شم ایډیټ به کومه هغه ریکارډ باندې کې په چې کوم چینج دی په پکې کوم اپډیټ کوم ټیشو ولا نو بس شي اپڈیٹ پچھی ٹھیک شو بیا دین پس راضی آرڈر خبر چین کیا سے اوکس را گیا مت آرڈر را گئی دل کی برا شی ایڈ آرڈر دل کی گور بائی آئی ڈی بائی موبائل نمبر بھی میں نے سرچ کر لیشم یہ اوکس مثال بدما سر آئی ڈی پتہ نہیں تھا موبائل داغا معلوم شو دے موبائل نمبر دے انٹر میں کو داغا نم او ڈیٹیلر سر آ گلا اس دل کی دا آرڈر نمبر دے چکم سا سو روان دے روان بھی ٹھیک شو والا بیا دل کې د څومره سوټونو تاسو ته آرډر درکړي مثال زه یم چې دوا سوټې دي او سوټ مثال به زما دي په 750 روپۍ ټیک شو ولا اوس دې کې کدی یو تاسو ته کوټ درکړي نو کوټ هم دغه ورکې ډیټیل چې دومره کوټونه دي ټیک شو ولا دا شاندې کوټ رقم څومره دي د کوټ ټوټل به ماشي اوس مثال دې کې ما ورکو ویس کوټ دی او ویس کوټ ما دل کې ورکو 400-500 روپۍ باندې دې ګنډم ورته یا مثال په تور زه په 1200 روپۍ دا دل کې ټوټل هم راغلی په دې ټیم کې تاسو ټولې ته اغستیا سو نغه متغه سی ایڈوانس نه باور کې باقي چې دې نو دات لکی سیو کې دی به تاسو سره دی اوس دا اورډر نمبر په اتوماتیک سی 2 نمبر بشي ټیش ولا اورډر نمبر 2 بشي کو ان کیس دې کې تاسو نه غلطي وشو پر ریټ ټن به کم زیات لاړو یا به تاسو نه د سوټ تعداد به زیات لاړو کوټ تعداد کې څه زیاتې کمی راغی نو تاسو چینج کول هم شي ټیش ولا لکه ګور دا ریکارډ سیو شو تاسو بس دا به پرنٹ پکې دا به تاسو دغه ته ورکې دا بره خانه سره دی جپ دا به تاسو دغه ته ورکې کستا چې کوم تاسو آرډر درکړی ټی شولا به دا چې کوم په ډیلیوري ډیټ ته به چې دا بره وړي ځان سره او دا باقي سه دا دغه ناپ دی دا د ګوره د کپلو غا ناپ دی هغه اتوماتیک دی روچت کی او دا د ویسټ کوټ هغه ناپ دی ټی شولا او دا زموږ سره دی هغه اتوماتیک روچت پکې یا ان کیس کې زما سره په دې کې سم مستیک راغی سو غلطي وشوه نو دلته کې سړي اوارډ نمبر او پیج ما ته لړې پته نه چې څنګه دلته انټر کوم ګوره ریکارډ ټول لوچت شو دوه شوټه دي مثال په دا یو شوټ ته ځم
دا چینج کړ دل کې راشه اپډیټ کړ ٹھیک شو له دا زموږ سره راغی دا آرڈر خبره بیا زه آرڈر لیست کولکته واړم چې یار زه ما چې ما ته خپل آرڈر لیست وخی چې ما سره په دې هفته کې یا په دوه درې ورځې کې یا په میاشت کې یا په دوه هفتو کې څومره آرډرونه راغلي دي نو که زه نننې ورځ ګورم نو ما چې دلې کې څنګه کلیک کړم نو ګوره دا ما سره نننې ورځ کې چې دا ما چیک نه لګولې کنه دا زه صرف د یو ډیټ آرډرونه کته واړم ٹھیک شو له او دا دې زما سره چې کړی دا زه ولګوم زه ورته وایم چې دې ډیټ نه والی ته دې ډیټ په منځ کې چې څومره آرډرونه شي ما ته هغه لیسټ راواړه وه ٹھیک شو له مدل کې ما ته سری دی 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 ما ته لړی پته چې یار سوټ سومره تا دا دی سوټ ریټ سومره دی ویسټ کوټ سومره دی دا پوره ډیټیل راشي ما سره او هغه کی پی ایچ دی په پینډینګ کې دی کنه ریسیو شوی دی کس دی دیش ولا سټیټس پوس را اٹومیټیک راځي په دې کې ما ته نمبر اپ ټوټل آرډرونه هم خي ټوټل اماونټ هم خي سومره وصول شي دی هم خي او سومره بقایا چا ته پاتې دی هم دغه بیا دې ایزی ایزی د یو کس ریکارډ بای آی ډی باندې سرچ کوم چې موږ ټو نمبر نشه ګورو ون نمبر باندې زموږ سره ریکارډ پراتی نه ټول آرډرونه چې د دې آی ډی اگینسټ څومره دی په ټول راشي دلته ٹھیک شو له دا شان دی موبایل نمبر باندې زه فلټر کړم یا زه په آرډر نمبر باندې هم یو ریکارډ رجسټر شم ٹھیک شو له خو بیا چې په دې باندې ډب کلک کې نو دې موږ سره یو دی ډیلیټ آپشن دی که دا آرډر ما غلطی کې انټر کړی نو زه به آرډر ډیلیټ پکم ان کیس زه پرنٹ کول واړم یار ما کاریګر ته دغه نه دی ورکړی رپورٹ هغه ځکه چې ما کلوز بٹن وایل شو زیدی جنه دوباره پرنٹ کوم نه دی جنه پرنٹ بٹن چې وخم دا پتا وستا هغه آرڈر چې کوم هغه فارم او پرنٹډ کې نو دا پتا وستا هغه در کې به دا پتا وستا ما ته ورکې ٹھیک ولا ښه ٹھیک شو دا تاسو جنه پرنٹ کول هم شي بیا دی کې دی پینډینګ آرڈرز دی دا هغه آرڈر لیست چې کوم کسانو تاسو ته آرڈرونه درکړي خو هغه لا ریسیو کړی نه دی آرڈر ٹھیک شو دا به تاسو په دې کې دی کې به تاسو ته هغه آرڈرونه ښایي په دې کې تاسو دی دا ډیټ باندې هم کولی شئ بټوین د ډیټس هم کولی شئ چې یو کس بل آرڈر راغستې که نه دی راغستې دا آی ډي باندې هم رجستې شي موبایل نمبر باندې هم رجستې شي او آرڈر نمبر باندې هم رجستې شي ریکارډ ٹھیک شو بیا دې نه ښکته چې دی هغه دی ریسیو آرڈرز د پینډینګ آرڈرز کې دې ته بالر راځي چې کله یو ریکارډ تاسو چاته ریسیو کوي ورته د دې کې ریسیو بٹن دا چې په دې پریس کې نو دلته کې وسه دې دا چې یستې کو کنه دې کې یو فارم راشي چې فارم راشي دلته کې څه دې مطلب چې دې په دې ډیټ باندې دا پیسې واسو هم په دې ډیټ باندې دا ریسیو هم کو نو دلته کې وسه دې دا پیمنٹ هم الریډی نه کلیکټ شو دا پینډینګ سټیټس دې د اٹومیټک دا ختم شي ریسیو وشي دا به ریسیو شي بیا به دا په دې کې ماته نشو کی دا بیا ما سره دلته کې په دې ریسیو آرډر سره په دې کې ماته شو کی ٹھیک شو له اوس دا درازم ورګه اوس دلته کې راځو امپلای اساین چیر زو سره راځم او دلته کې کاریګر ته دا آرډر ورکوم چې ته دا جوړ کا اوس دوه شوټه دي دوه شوټه ما دې ته وځه تو ګنډا او د دې ریټ دې مثال په تور باندې ته تما ورته 350 دا شانتی یو ویسٹ کوٹ تی دا آرڈر اگینسٹ مزه تیم چې دا یو تو ګنډا او دلما ور په 700 روپے پکې نو جو ټوټل رقم سو شو 1400 روپے شو نه ٹھیک شو نه دا ما سه وو ریکارډ او خطو دا اوس کدی ان کیس ویو ریکارډ چې کم کنه ما ته پته لګی دی چې نه چې یار دې کسته دا آرڈر ملو شي وی دی ٹھیک شو بیا زه دا اگینسٹ په یو سپیسیفک ډیټ باندې رجسٹریشن یا دا ټول آرډرونه مزه رجسٹریشن چې ما دې ته کم ور کړی یو تاریخ اگینسٹ هم ځکه ولې شم ٹھیک شو له دې کې ګور اوس ما د خېچې ټوټل آرډر څه دی یو شوې دي نو وصول څه دی مطلب چې موږ دلته نه دی وصول کړو ٹھیک شو له او کوم چې موږ ریسیو کړی دي نو هغه موږ لا یو هم نه دی او بقایا چې کوم دي موږ د موږ ته دومره بقایا پاتې دي ٹھیک شو له ښه دلته کې بیا دی ریسیو آرډر ریکارډ دي زموږ سره مطلب چې اوس ان کیس یو کس راغی او هغه ماته چې کوم دي دلته کې آرډر راغی دا ریکارډ ویو ریکارڈ تراشا په دې باندې رائټ کلیک کری سی کین کیس د نه ما واغستو غنا د نه ما واغستو دا ما یس کو موږ ګور الله کی د ته ما سین کو ولله کی د اورډر ویو ز چک کم غنا نو الله کی به ما د خی چیا د ټیلر سره رپورټ دیلا سټیټس تاسو ته به زی دي نه پته لګی چا د ټیلر سره رپورټ دی او چې کله تاسو ټیلر نه دا رل کی ریسیو کې بیا بل کی د سټیټس شي چې دا په شاپ کې د نه نه پرته دی چې ختم شو دا پینډینګ چې کوم د ټیلر سره پراته دي خو زه دلته کې ویو ریکارډ سره شما ویو اورډر سره دلته کې ما ته خېشي دا کی پی ای دلته کې سپروت په شاپ کې دنه نه پروت دي دا اورډر لکه راغلی دی دلته کې دکان کې دنه نه پروت دي
بیا دل کی سری ریسیو اوس اگر پینڈنگ دل کی راشا پینڈنگ آرڈر باندې چ کلک کی او ریسیو دل کی اوس ماده پدینه نه ورس کی ماده کلیکٹ ورتا ادا ماما یس می کو دا به ور دی جنګ بیا ختم شي ٹھیک شو ل پینڈنگ آرڈر نو ادا به زمون سر چرته لاړ شي دا مون سر راشي ریسیو آرڈرز تا نه نه په دې تاریخ باندې ریسیو شو ٹھیک شو ل اوس دل کی د امپلائی د پیمنٹ خبره ده چیر دل کی ریسیوڈ ریکارڈ دل کی دا ما سر هغه ریکارڈ هیڅ کم مونږ دا امپلائی نه ریسیو کړی ٹھیک شو ل دویم دا دل کی چې امپلائی پیمنٹ نه امپلائی پیمنٹ کې زمون سر هغه دغه خي چیر دې کی کاریګر ما ته 100 روپیا پاتې هغه حساب دی لکه دل کی زوس راغ وختي ما دا آرڈر چاته ور کړو دی او ته ور کړو کنه خرچه 100 روپیا ګوره ته ما دې اوس زه مچار دې په دې تاریخ باندې راغی په دې 23 تاریخ می سر بده دې راغلی دی ما دې 500 روپیا ورکړ ٹھیک شو ٹھیک شو بیا دې راغلی دی می سر بده اوس ګوره 500 روپیا دې ختم شه 900 روپیا دې ما ته پاتې بیا دل کی په 26 یا 27 دې راغلی دی مانه یو 100 روپیا نور ما واستې چې په کم کم تاریخ دستانه پیسې هغه چې تا او ته پیمنٹ کړی او تاریخ په لګي منشن کې مطلب لګي اوس ګور دې دا ته سره په سره 200 روپیا پاتې بیا ګزل لګي زرا شما او امپلای پیمنٹ ډیټیلز چې کم نو پدې کې زه د تاریخ اگینست هم ریکارډ رجسٹریشن 4 مثال په دې پلاني تاریخ باندې ما چا ته څومره پیمنٹ کړی دی بیا ما کین کې څه کته وړم چې کم یو کستم یې جات کړی دی کنه نو هغه ریکارډ هم زره شته شم 4 مثال په تور باندې د صابر خان ته ما څومره کړی دی کستم ما څومره کړی نه ما ته ټول ریکارډ راړی دا ٹھیک شو ولا دا شانتي دا دی پیمنٹس کې سړي کلیکټ پرم پرم کلاینټ کنه دی کدا زموږ سره 4 مونږ د یو کس نه څومره پیمنٹ کلیکټ کړی دی کنه ریسیو بٹن دی لکه سره په چې کوم مونږ آرډر ریسیو کوو هغه شی زغی صاحب بیا پیمنٹ ډیټیلز چې چا نه ما څومره پیمنٹ هغه سی په ټول لګي ما ته شو کی کوم آرډرونه چې ما ور کړی کنه ما ته بدل لګي دا غو ټوټل پیمنٹ راځي چې ما څومره آرډرونه وتی دي دا غي ټوټل پیمنٹ څومره څومره وصول کړی دی ما څومره بقایا ما چا ته پاتې دل لګي وتاو ست بقایا دل لګي خپل مو په خپل ٹھیک شو ولا بیا دې نه پچی دي سیټینګز دي سیټینګز کې چې کوم دې خپل پاسورډ چینج کولی شو دل کې پتاه خپل کرنٹ پاسورډ ورکې نوې پاسورډ ورکې چې کوم ورک ول واړه چینج کوي او دا دوه بس هم ورکې ٹھیک شو ولا بلې کې کی سې دا کی دې لپاره کې دا تاسو چینج کوي دل کې مثال وو 1 2 3 4 سی 2 اس دا ار سچ مو ورک دا دې لپاره چې دا تاسو ته یاد وي کنه دل کې تاسو نه کله خپل پاسورډ ایر شي او دا کی تاسو سره موجود وی کنه نو دلته کی تاسو بیا په لاګین فارم باندې تاسو ته خپل یوزر ائی ڈی او پاسورډ باسي یا ٹھیک شو دا بیا دی بیک اپ ته ډیټا بیس بیک اپ چې کوم دی ډیل یاخلې اوس ګوره دلته کی تاسو پوهم ها د دې بیک اپ څه پای دی دلته کی زرا غلم ما په دې اپ د سینا علاوه په ارزي کی دغه اخلې ها سی کی ماخلې بیک اپ باقی په ډی اپ په ارزي چا خلې نو بیک اپ اخلې ٹھیک شو دا یو فولڈر ورته پکې چې کریئیټ کمل دا سیستم کې نو فولڈر کې بیا خلې ٹھیک شو ولا دا ما هو کې کو ورې بتا څه دې یو کې میسجر کې چې ډیټا بیس سکسسفولی ټیکن ٹھیک شو ولا دل کې ګوره زوس راځم د اپ ډرایو ته دا زموږ سره غو بیک اپ فایل نه ڈی بی ٹیلر دا زموږ سره فایل نه بیک اپ زوس ګور راځم دا ټول ریکارډز وړم ګوره ته دا ما ختم کړس اور سمې ختم اوس ګوره په زړه کې راشم دا لاګو کوم کنه واپس لاگین شم ما سره به سم نه موجود ګوره کلاینټ سره ګوره سم نشته ټول ما ختم ډیلیټ وکړه اوس دلته کې زما سره بیک اپ فایل موجود دی زما مثال په تو په سیستم کې سم مسله راغره اوس ما نه وی انسټالیشن وکړه زما سره د بیک اپ فایل موجود دی خپل دلته کې چې زه ریسټور ته راشم او دلته کې زه ما سره د بیک اپ فایل چې په کوم ځای کې زما پروت دی هغه پاتې ځلانه دا زما سره فایل او دا به زه اوپن کوم چې څنګه اوپن کوم دا به یو سیکنډ ټایم واخلي ما ته یو میسج بیا راکی چار ستر ډیټا بیس کوم دی سکسسفلی شو ریسٹور شو او زه وتا ډیټا بیس سکسسفلی ریسٹور اوکے کا دا یو پیر بلا کو اٹ کی چې لاګ اوټ ټکو بیا چې دینو بس راشه دوباره ریفریش کا ستا غ کلاینټ سره سبا وګورو اوس خپل زبان واپس راغلی ری بیک اپ زمو سره دا پای دی ٹھیک شو ولا باقی دل کی دا ټیمز دی ټیم چې کوم دینو دل کی چې کوم ټیم پستا خوخي بس اپ اپلای کاوه چې کوم تاسو به یوز کول واره ٹھیک شو ولا سٹائلن لی بچی کم پیتا سو یوز کول واره ٹھیک ولی او دا کم کی چې ماته سره ولا غدا دا هغه پیدا دا دی دا شیز دی ٹھیک ولا دل کې بزرا شم خپل کی به ور کم زما کی چې کم دی 1 2 3 4 5 6 آی تھنک
دوی جستا یوزر نیم از ایڈمن اینڈ پاسورڈ از 123 کستا سن یوزر ائی ڈی خپل پاسورڈ دا بتا تو ایزی چکن دی دا شیز پرووائڈ کوي صحیح ده کنه بالکل